مینه والو دوستانو مرګري ټول دوستان ته سلام او سلام نه بعد دا زما سره نن دا زه یو شخصیت دا زنه سه چې د تعارف تا جنه ده او ډېر یو تون سره زموږ مشر لالا ده او ذوالفقار لالا او دا زه یو شخصیت مشر زوی ده چې استاد محترم احمدشاه کاکا دا هغه زوی ده او نور سره شو بیانول تاسو ته اوس به وګورئ او نن مې میلمه کړی دی او یو ښایسته یو غزل غږوم او انشاءالله خوښ به م شي او دا ذوالفقار لاله دا تاسو او نغمه واورئ انشاءالله خوښ به م شي رینبول رباب دا سبسکرائب کے بلائی کے مننه